دیبا پاتشو دغه فتبوا ربه ورکل رب دو یعنی صالحین صالحان وګر صالحان ويقعد الذين كفروا شان د قریب یا کسان چې کافران دي لذلقونک بچا اخی فندر سرا دار دربازو دي لما سمعت القران ووري ويقولنا دي بواي انه لمجنون دا خلی معنی دي والله ذکر العالمین دا پند د عالمین د پارا دا کلام د مجنون د لیوانو دانه ده دابل سورتی دی ته سوره حق وي دي کې حق کلمه ذکر ده یو کومه سورت په اعتبار د جمع اته هم په اعتبار د نزول اته او یایم او سوره مزنن دلته ترتیب جمعي او نزول دا مخکې سورت خداو کنه قلم نو دا ترتیب نزولی او جمعي بیا جدا جدا یو یو کامیای شو بل اته او یایم شو سوره مل نرسو نازل شي د دې څخه ما قبل سره دا ربط مناسبت ته مخکې بیان د مصدقین او مکذبین او بیان د عاقبت د دیو دلته بیان د مصدقین دی د مکذبین او تفصیلا بیان کړي مخکې ما عن ساقینو او د قیامت وا دلته ذکر د قیامت دی مخکې عذاب د دنیا او دلته عذاب د دنیا او هم دی او مخکې عذاب د آخرت او دلته عذاب د آخرت دی د دې صورت موضوع جزاء الاعمال يصل في الدنيا والاخره جزاء الاعمال رسیږي په دنیا کې هم او په آخرت کې هم من يعمل سوءا يجزى به سوک بد عمل کوي نو اجزي او که سوک عمل کوي هم جزا ورکول شي د دې کو خلاصہ ان عادا وثمود وفرعون وصل اليهم الجزاء في الدنيا کو عادیانو که سمودیانو که فرعونیانو دی ته جزا په دنیا کې ورسیدا یتسل فی الاخرته آخرت کی به مترسی پر دی تذکیر د بأم الله او بما بعد الموت او بیان دی حاتی د علم د الله تعالی بسم الله الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم الحاقه ما الحاقه حاقه سشد حاقه دا حاقه نوم د قیامت ته يحق فيه الامور يحق فيه ما انكروه من الباس والثواب والعقاب والنار والجنه چې کوم شي دین انکار کو هغه ثابتی کی ته تفسیر کوی نی کا اور دے کا جنت دے کا ثواب دے کا عقاب دے کا باس بعد الموت دے ملحق صد حق دا استفان د پاره تحویل دے د پاره تعظیم دے وما ادراک ملحق صد حق کذبت ثمود وعاد بالقارعه تکذیب کی عادیان و سمودیان په قارعه باندې قارعه د قیامت ته لئن تقرع القلوب دون ټنګي فاما ثمود ارج سمودیان دي دا امانه پاره تفصیل شو فاهلكوا بالطاغيه دی هلاک په صحیح طاغیه سره یو هیبتی چغه پیواله شو واما عاد ارج عادیانو فاهلكوا بريح سرسر دی هلاک په باتی سره عاتیت سرګ په خزانو باندې د خزانو د کنټرول نه وته وو سخر علیهم قد سبع لیالین وشپی هغه چې کوم دی د شوال اخری ورځې سمانه ایامین او اتر ورځې د سبا د ورځې د شورونه دا اربعانه دا شروع شو حسوما متتابعتا پر لپسې تلقوم فی سرعا ویني به قوم بدی کې مړه پر استحضار د حال ماضیه ده ویني به قوم بدی کې سرعا پریوتی کانم اعجاز نخل خاویہ دا تنیدی دا قجرو خاویتن چه ساقتتن پریوتی وی دا لولو تنو والا فالتلو من باقیہ دیل سنفس باقیہ مومی نشترے وجا فرعونو راغلو فرعون من قبلہو کم مخلدنو والمتفقاتو اڑولی شوی کلی قرآن صدوم او بالخاطئات بالفعلات الخاطئات دیرا تکڑیو وفعلات خاطئو سرا فعصو رسول ربهم سان در رسول در ربل اخذت الرابیه اون الله پنیولو سخت سرا باخذتن شدیدتن ان لما تغلماو من هر کله چې طغیان کوبو حملناهم فی الجامع سورکه تاسو ساز مشران فی الجارتی په کشته کې لنجعلها چوګردو دی کشته لرا لکم تا د پارا یا د فعالات لرا تذکرتن تذکرہ نصیحت وعظ توزن آیات کی دیر گناہ یادون کی فیدان فقہ فی السوری بکے والی پشپیات تذکیر ما بعد الموت
نفخة واحدة یو نفخة ایها الناس قوموا وحملت الارض او پورته شي ځمکه والجبال غرونا فدکتا دکتا واحدتن دا او ټکول شي په یو ټکول سره ذره ذره شي نو فیومئذ وقت الواقعة واقعی کی قیامت وانشقت السماء سیری بشی اتمان فیواهیتن دا بکمزوری ضعیف بئی والملک والارجع ملک بدی پا طرف بانی ویحمل عرش ربک فوقهم یومئذ ثمانیہ اوڑی با حاملان دا عرش پر رب سا پا دغرد بانی اتی اس چرے سرور دی اور تبا اتی یومئذ توردن تفامن پخاف پا دغرد بانی وراندی کولی بشی تاسو نبی پڑ تاسو نا یو خافیہ من السراء دا پٹ رازوننا فاما من اوتیا کتابہو تا دو کتاب یمی پخیل آسمانی فیقول دے بڑی خوشحالے کے ہاں امقرؤ کتابیہ انی سے او خضوہو انی سے اولو لے دما کتاب خوشحالہ بھئی انی ظننت انی ملاقن حساب دما یقینو زملاقین حساب درب سرام وفیشت رادیوتن دے با پیش کی دادے چی مردی بھئی ریاض مانا مردیتن سر دے مجاز عقلی دے راجن عنو صاحبها فی جنت عالیتن پا جنت اچت کے قطوفہ دانیہ چا ددی خوشی بے بلتا نزدیوی اغب سیب قاعد قائم مستجی طول بے مومی وقالم دیو بیلی کلو خرائے وشربو اسکائے ہنی ان خوشعیشا بما اسلمتم تا ترکبا یا مخالیو کی دنی کو عمالنا دایو قسم خلق دے اما کتا کتابو بشمالی اور کتاب پکین لازمانی اصحاب شمال ویقولو وی بیالیتنی لم اوتا کتابیہ چاہتا دفل اخبار ورکنو چاہتا مال لگرا کرے کاش مرا کوئی کتاب دما ولم ادما حسد دم بھی حساب دما سدے یا لے کاش کی دے مر لرپ دنیا کے قانت القادیہ دے فیصلہ کنوے بیاج جنوے ماغنا انی مالی دفن کا دما مال دما دنیا کے بمال غاوی رہوں ان سپا پل حجت و باچائی غاربوں حلقانی سلطانی حلاق زمانہ غلبہ دما اللہ معلومہ کتے خودو وہی نہیں سائے فغلو ہو سٹے زنجیرو آجو ہے او ترجمہ کو لغلتے و باس ہے میں نبی ویلی دا ویدا نا مار اور دے او یہ پہلے اس فکر دا سی میں دا مطلب بدے کہ خضور والا ورکے جو دیتے نا خضو فغلوه ثم الجحیم صلوه بیا موز میرا عامل ہو دے بیا داخل کے جہنم تا دا صلو الجحیم صلوه مفسر حذف شو ثم فی سلسلتن بیا پاغ زنجیر کی ذرا سبون ذران داغی گزانا او یا دا آخرت پا گزنو بانی فسلکوه داخل کہے انو کان لا یمن باللہ العظیم داولی دا ایمان نرو پا اللہ عظیم بانی ولا حد ولا طعام المسکین تینوں پا طعام دا مسکین بانی فللرحمن حمیم نبی دل نر دے او چدے حمیم دوست گرم ولا طعام ان طعام اللہ من غسلین مگر وین زوی دے جہنم یانو لیکن اللہ خاطئون مر خطاکار خلق کرنے دا دویم رکو شروع کیگی دا سورہ حاقنا دا دی رکو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیان دا منکرینو دا قرآن نا اور دل تشان دا قرآن کریم دا اللہ تعالیٰ ذکر کی پتہ کی دا قسمی سرا یہ انہو لقول رسول الکریم دا دی رکو خلاصہ القرآن نزل به الرسول الکریم قرآن باندې راتل کړي رسول کریم کیا جبریل علیہ السلام نے وانزل الله تعالی الذی هو رب العالمین هغه خدای نازل کړي دی رب العالمین دی چارا وړه دی جبریل علیہ السلام چارا لګل دی الله په چارا لګل پر رسول کریم کیا خاتم النبیین دی خاتم الکتب حالغه اورې تقریر کو دیو بخی عبداللہ صاحب نو چیچے چلے پینڈے والا کتاب کس نے نازل کیا ہے کہاں سے آیا ہے کس پر نازل ہوا ہے کس لیے نازل ہوا ہے دا ټول سوالونه دي بس پر رسول کریم باندې الله خاتم النبیین کیا ختم ادا خاتم الکتب دینو بل پدی کے کامیابی چدا
للمتقین متقین دا پارا دا وللظالمین الا خسارا دی که بیان دا شان دا قرآن دے او بیان دا من نزل دے او بیان دا منزل دے او بیان دا من نزل علیہ دے فلا اقسم ما تبصرون قسم خرم باغ چ تاسو وینه ومار تاسو نه وینه زه تاسو وینه زه نه وینه لا یا تحسین کلام دو پایا لیس الامر کما زعموا اقسم بما تبصرون ما لا تبصرون ما لا تبصرون احوال دا آخرت و برزخ دی انه لقول رسول کریم بشک دا قرآن قول دا رسول کریم دے آسوک دے چاگہ جبریل علیہ السلام دے ما بقول شاعر دا دے شاعر قول نہ دے قلیلا ما تؤمنون لگتا سیما ایمانا قلیلا تؤمنون وقول کاہن نہ قول دا کاہن دے تذکرن قلیلا تذکرون دے لگتا سو پند اخلائے تنظیر من رب العالمین دا منزل جانب رب العالمین نا ولا تقوانا بعض الاقاویل منگ مانی جوڑ کریو بعض اقاویل تاسو خود ساخته دے لا خدنا منو بالیمین ما بدینی ولو پا قوت سر بالقوت لا قبناہو ما لا عقوبت ور کریو ثم الاقتام الوتین ما میں قطع کو دن وتین چانیات دا قلب دے ہٹ فیل چورتوئی دڑک بنشی بس ریمری بیانو فما من قہد میں حاجزین نبی اتن تاسنا دا اللہ دا عذاب نہ من کون کے وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ دا قرآن تذکرہ دا پند نصیحت دے دا پار دا متقینون وَإِنَّا لَنَعْلَمَنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ من عالمانو باتان مکذبین دی وَإِنَّهُ لَحَسْرَ الْكَافِرِينَ دا قرآن حسرت پا کافرینو بانی وَإِنَّ الْحَقُّ الْيَقِينَ دا حق الیقین دے فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ تسبیح وایا پنوم در رب سرا چا عظیم دا سبحان رب العظیم چی دا نازل چو ما حسن حاضر فی رکوعکم دا رکوع کیوں کردو ہے اچھا غیر سبح اسمک العلا ما حسن حاضر فی سجودکم دا پسیدہ کیوں کردو ہے دا بل صورت سورہ معارج وائی دیکھ دا معارج کلمہ دے کردا او یایم صورت پہ اعتبار جمعی او کمت یایم پہ اعتبار نزول سورہ حقا نرس نال چھے دلتا ترتیبی جمعی انزولی دا متفق راغلی دی دی سنا قبر داربت مناسبت تے مخ کے بیان دا مجاداتو او دیوم المجاداتو او بیان دا مجاداتو او دلتا کی پہ دنیا و پا آخرت کے دا مصدقین دا پارا دلتا تشریح دا دیوم المجادات او بیان دا عاقبت تا فریقین دے جدی صورت موضوع تشریح یوم المجازات تشریح دا درد دا مجازات درو منیر کو خلاصہ تشریح یوم المجازات ببیان طوله و قربه اقدام دا نزدیم دا من بعد العجائبات فی ذالک اليوم بیان دا بعد عجائبات اور پدغ روز کے وحول ذالک اليوم اور ددی روزی حیبت داغی ذکر و بیان حال الانسانی اور بیان حال الانسانی بیان صفات الحمیدتی للداخل فی الجنت بیان دا صفات حمیدہ دے دا پا داخلین جنت تا بیان دا ندامت کافرین دے بیان دوجر الانسان بیان دا ملالہ دے انسان دے اشارت حرمت نکاح المتعت نکاح المتع حرمت اگیتا ہم اشارت شگانو سو مغل چکم دے جائز ہوئی والترغیب الى الامانت ترغیب دا امانت تا اور رعایت دا عہد تا او قیام تا پشہادت بانی والمحافظ علی الصلاة والتذکیر ما بعد الموت او ترغیب دا محافظی تا پا منزنو بانی او تذکیر دا بما بعد الموت بسم اللہ الرحمن الرحیم سأل سائل بعذاب واقع لکالے سواف من اللہ ذی المعارج سوال کی سوال کون کے پیو عذاب سرا دا سے عذاب کیا واقع کی دن کے دے لیکن میں حارس ہوں او دا کلب عذاب را دی کہ دا حقی منگبان اسمان نکانی وروا یا درنا عذاب را بند را ولا دا پار دا کافرانو نبی دا فکون کے دے دا اللہ دا طرفنا ذل معارج کہ صاحب دا معارج اسمانو دے دا معارج دا ملائکو دی زکا تاہر ملائکتو خیج ملائک و روح او جبریل السلام الیہ دے محبت تا امرتا سیرت المنتہا دا فی یومن پاغرز کے خمسی التداغی مقدار 50 درکال دے فصبر صبرا جمیلا
صبر کو صبر جمیل دا پخوا دا مرد جہاد نو المران بعیدن دین دے بعید مانا نہ واقع کی غیر واقع مانا قریبا من قریب واقع کی با یوم تکون السماء اگر چی اسمان کل مہلی پشان دی شو زر کذائب الفضہ وتکون الجبال ابی غرونا کل عہن پشان دوڑے ڈنڈت شی زری زری شی ولیس حمیم حمیما سوال بن کی او دوست گرم دا دوست گرم نا یبصرونہم خودل بشی احما احما ہوتا دا جس مراد دے یود المجرم دوست بگڑی مجرم لو یفتدی لو مانا انصر دے چی دفع دور کی دا عذاب دے دا غردنا ببنیہی پزامنو وصائبتی اور پخپل صاحبے بانی واخیہ پرور بانی سلت توبیہ اور پخپل قبیلہ عشرہ بانی چی اغزم کی دل رزانتا اشوک میں کر ٹول دا ٹول وفیدہ کی ورکی خدا دا فیدی زین دے ثم انجیہ بیا چی خلاص کے اللہ افتدا کلا من سدی خبرنا انہا لزوا دا جہنم کی دا لمبی دی صاحب دے لمبو دے لزانم دے طبقے دی جہنمم دے نزاعتا للشوار استن کے دے سرمنی دا سر لرا جلد و راس تدعو بلیبا من اچوک چاکڑی وی ایمان تا و تول ارادی کی دی ایمان نا تو الی ما ترہ او دنو بورتکی و جماع ملکڑو جام دا مال فاوعا دا ایسار کرو پویا کے حق دا اللہ نور کو ان الانسان خلق حلوعا بے شک انسان پہ حلوعا حلوعا مانا سو تنگ دلا حریسن او چکم دے حرسناک او تنگ زڑے دا دالو تافیر دا غلے غریب القرآن دے اذا مسو شر جزوعا چماتی کی شر فریاد کی چغی وی بیا اذا مسو خیر منوعا خیر مسا کی بیا منو دے دخدے دے حقوق مانی دے الا المصلین اللیل صلاتهم دائمون مگر امان گزار اخپل مزبانی دی ہمیشہ والے کی والذین فی اموالهم حق معلوم لسائل محروم آکسان دی معلوم کے حق دے معلوم رسائل لپارا کسب سوال کیا محروم المتعفف عن السوال تے سوال نہ منع کی والذین آغا صفات فاضلہ دی اگر کسان یصدقون بیوم الدین تصدیق درز قیامت والذین آکسان عذاب رب مشفقون عذاب رب بریدن کی ان عذاب ربهم غیر مأمون بشک عذاب رب دی نا غیر مامون دے نزول دے خامخا بنازلی گی والذین آغا کسان هم لفروجهم حافظون دی دخپل فروج پارا ساتون کی دخپل عصمتون دا پارا الا علی ازواجهم اگر پا ازواج بانی ما ملکت ایمانم مالکان خلاتون کی عددی وینز دی فینهم غیر ملومین دی تا ملامات نشور کولے تورا ذالکا طلب کی غیر لدینا دی کی نکاح موقت نکاح متعیدہ پا کراغ ہے اولیکم العادون دا تجاوز کون کی دی حد نام شیگان زم جائز ہوئی حالانکہ نسخ حدید علی سے نمن دی کہ علی سے بم نمنی والذین هم لامانات معد امراؤن دخپل امانتون دا پارا دخپل عدود دا پارا ات کون کی هم بشات قائمون پشادت بان اخپل دی اولاڑی علی صراط میں حافظون آکسان کی پمنزون اخپل پمزفل بانی محافظت کی دا دی آخری انجام دارے اولئک فی جنات مکرمون دا کسان با جنتونو کی مکرم اور معزز ما الذین کفروا قبلک مہطعین دا دویم رکو شروع کی گی دا سورہ معارجنا دا دی رکو مکہ سرا دا ربط مناسبت تے مکہ بیان دا مصدقینو چگہ صاحبان دا اوصاف حمیدو اور بیان دا عاقبت محمودو دلتا بیان دا مکذبینو دے چہ صاحبان دا اوصاف زمیمو دے اور بیان دا عاقبت مضمومہ دا غی دے کہنا دا دی رکو خلاصہ اترک المشرکین المنکرین لیوم القیامہ پریدا دا مشرکان منکران در قیامت فی خود ملعبون چی پخپلو و باطلو کے غپکی گی او نفسیرون عاقبتهم عاقبت پخپلو مومی او بیان دا خلاف دے او دا متمنا دی بیان دا قدرت دا اللہ تعالی دے باہرہ او تنبید او توبیخ دا منکرین دا پارا والتذکیر بما بعد الموت او پند پا ما بعد الموت سلام فما للذین کفروا صدق سے کافران دی قبل کا طرف تاتا مہتعین مدیمین نظر تاتا بدگوری عن الیمین عن الشمال عزین دکین طرف فی طرف کین طرف نا
دی حلقه حلقه ډلې ډلې ته جوړې کړې دي. ایتما کل امرئ منهم آیاتم هر ځوان د دینا ان تدخل جنت نعیم دا جنت النعیم ته دا تبریر لري. کله من شي دې خبرنا انا خلقنا مما يعلمون ما پیدا کړي ان چې دی عالمان دي کمزور بونه پیدا کړي. خلاص ما رب المشارق قسم خرم پر رب د مشارق والمغارب د مغارب ان لقادرون من قدرت لرونکو لا نبدل خيرا منهم چې بدل کو غیر الذين منهم وما نس مسبوقين نی منګه مسبوقين چې منګ باندې څوک سبقت کی منګ د خپل کار نه عاجز کی. فذرهم پرید یخودو او پکی باطلو کې ولا بولوبي کوي حتى يلاقوا من يوعدون اگرت سره دې سره وعده کولی شي. یوم مخرون من الاجداث چې دا بروجي د قبرونو سران مسرعینا پجلته سره کان ملان سيو فدون گویا کدی بیونه خطا نو خطا نصب الى عالمین یفدون یسر تبع نخدا غیل منډوي خاشعتا ابصارهم ذلیل به استرګي د دې کوسترګي به ترحقم ذلت احاطه کی ذلت ذالک الذی کانوا یعدون دا غره چې دي سره وعده کولې شو. دا بل صورت شروع کیږي دې ته سورہ نوح علی نبینا علیہ السلام د نوح علیہ السلام د واقع ذکر دې پکې. یو ایم صورت په اعتبار د جمع او یو ایم په اعتبار د نزول او سورہ نحل نه دې رسو نازل شوی. د دې سورہ مکه سره د عربت مناسبت ته مخکې بیان د خائزین په لعب کې او لاعبین باللهو دلته بیان د قوم خاص ته چغیم خائزین په لعب کې الاعبین په لهو کې د نوح علیہ السلام قوم بیان د عاقبت دی دي. د دې صورت موضوع طریق تبلیغ الانبیاء علیهم السلام طریقه د تبلیغ د انبیاء علیهم السلام دا پیغمبرانو تبلیغ وظیفه ده لیلی نهاری ځان لا په جمع په پټه په ښکارا دا د دې وظیفه ده کنه. د منیرو کو خلاصہ مقصد تبلیغ الانبیاء علیهم السلام هو الانذار. د پیغمبرانو د تبلیغ مقصد انذار دے ودعوت الى عباد الله تعالی والتقوى او دعوت ته عبادت الله تا تقوی د الله تا او اطاعت رسول او اطاعت رسول الله تا. ونته وظیفه لیلیه و نهاریه تبلیغ چه دے دا وظیفه لیلیم دا نهاریم دا درځ بوم کې د شپې بوم کې او بیان نتائج المرتبه علی قبول الاحکام او بیان نتائج مرتبه دے په قبول د احکام باندې او انکار د قوم دا غي ذکر دی. بیان نتائج او د استغفار دی او دلائل توحید دی او دا تذکیر دی بما بعد الموت باس بعد الموت ذکر پکې عمر غلي. بسم الله الرحیم ان ارسلنا نوحا الى قوم مالک نوح علیہ السلام قوم پلتا وتمات وقلنا له ما طويل ان انذر قومك او يروا قوم پل من قبل ياتيهم عذاب الیم وخان تراغلی عذاب دردناک په دنیا کې. قال یا قوم والاذما قوما انی لکم نذیر مبین تعالی پارا يرون کې ظاهر ان اعبدوا الله تاسو عبادت کوئ د الله وتقوا الله نو یریږئ واطیعون زما اطاعت کوئ یغفر لكم من ذنوبکم توبه گناهونه استاسو ويغفر ما اجل مسمى بعض زکات کل چې حقوق العباد الله نه بخي او تاسو تاخير مؤخر کې اجل مسمى تا ان اجل اذا جاء الاخر تو خدای نیټه چراشي اجل مبرم دا نرستو کی کدا عذاب د پاری کدا مرد پاری کدا قیامت ته پاره. لو کنتم تعلمون کچری تاسو مبویدل لآمنتم تاسو به ایمان راوړل. قال ربي اني دعوت قومي ليلا ونهارا ول نوح علیہ السلام په معذرت الله ته پیش کی اے زما ربا ما دور قوم پلتا د شپې او د ورځې پټو ښکارا دعای الله فرارا جان زمات بلنی مگر تخت لا تخت سوا کی ان کل ما دعوتهم لتغفر لهم ہر چیز دعوت پر کوم چې تو تبخنو کی او دی ایمان راوړي جالو اصحابهم فی اذانهم او ګرځي ګوتی په غوګونو کې د مبالغې نه ټولې ګوتې نه باتي کني د ټوله ګوتو کې نه نو دي انامل مراد دي واستغسو چې اندان پټ کې پجامو کې نه سامانه مخمونه لګي واسروا اصرار کی په خپل کفر او په شرک واستكبر استکبارات تکبر کی تکبر سمین ذاتم جهارن دبل طریقہ شو موبل الجهارن سرغن جان لمی مجلس کی موتویل التلهم ما دی اعلان مثلا پټ موتزان ظالم موتوی اصرارن پټول سرا فقلت استغفروا ربکم ما بخنو در ربنا
انه کان غفارا اللہ بخون کے دے سنا علیکم اذن پدی قاہت راغلے ہو وان اللہ پر اسمان ورون کے اموالم و بنینا الکم مالون و پنامن تے استغفار د ټولو علاج حسن بصیر ذکر دا علاج چاہتا خو وجلکم جنات تات باغونا جلکم انہارا اور نہرنا جاری مالک ملات اللہ وقارا تالر چتاتو میں نر اللہ دا پار دا وقار اور دا اللہ دا وقار انتان وقار اللہ یاکم بینتو چیمان نوڑے نو دو خدای بن معزز بشینو وقد خلقکم اطوارا پیدا کی اللہ اطوار مختلفہ طورا نطفتا طورا علقتا طورا مزغتا طورا جنینا طورا رزیعا طورا فتیما طورا شابا طورا مراهقا طورا شیخا طورا کہلا دا سمر حالات پا انسان باندے را دی تقریبا دا اول چوالی اتوش حالت پا در آجی اتوش اطوارا علم ترو ایا دی نگوری کیف غلق صبح سماواتن اللہ پیدا کی واسمانونا طباقا طبقی طبقی اللہ قبر فیہن نورا سپونگمے پا دی کی نور حسن سے بوئی دا پا سماو دنیا کی دا ای فی مجموعہن و صادق دے پا سماو دنیا سرم وجال قمر شمس سراجا اگر نور پشاند چراغ لامتکم اللہ تا درغن کریے او دا پیدا کریے من الارض مکینا پیتبار اصل آدم علیہ السلام سرا نباتن پا پیدا کولو پا زرغنولو سرا ثم یعیدکم فیہا تعبیر پا نبات ذکرو کو دا نباتم یو دانی نا تیغ پیدا شی تیغ غٹیگی رو روزی دغا سے ہم نطفہ تیغ دے اگے ندا پیدا کی دا ندا این دا انسان جور شنو ورحجوم اخراجا اور بیا بتاسو دوبارہ کی پدیز مکہ کی مقبورین ورحجوم اخراج بیا بمراب سے قبروننا واللہ جعل لکم الارض بساطا دیگر تار مکہ بساط فراش نہ نرما نہ سختا لترم فضل فجاجا لکو پلارو اور تکی دا دویم رکو شروع کی گی دا دی سورہ نوح علی نبینا علیہ السلام دا دی ما قبر سے مناسبت ظاہر دے دا تکمیل دا بقی واقع دا نوح علیہ السلام اور بیان دا نوح علیہ السلام دا دعا دے پا قوم بانی چا اغینا فرمانی کولا دا دیرو کو خلاصہ ان لم يعرفوا قدر اخلاص الداعی للہ کچری دی دا داعی دا اخلاص قدر نپی جنی نو فتعصف قلب المظلوم یحرق بیدر الظالم دا مظلوم دا تعصف چے دے اگا دا ظالم درمن سوزی بیا بل تذکیر دی بی ایام اللہ اور بما بعد الموت اور دعا پا ظالمینو باندے پس دے آسنا دا جائز دا لیکن نوح علیہ السلام بد دعایو کرا بیان دے اسراد دی پا عبادت اوسانو باندے اور کثرت دا اموالو دا سبب دا پا دا تغیان گرجی دیر کرتا پا دیروال دا مال سرے سرکششی قال نوح رب انما عصونی نوح علیہ السلام اے زما رب دی زما عصیانو کو واتبعونی واتبعوا من لم يزده ماله الا خسارا تابیداریو کدی سفلو لاندې فقراو داغه چا لایله مال دی اولاد دی مر خسران دا غریبان د مالدارو تابع شو ومکروا مکرا کبارا مکر جو کدی رساو یو مکر لوی پیته فریب جوړ کو لالچونه ورکل وقالوا وای دی کشران ہوتا لا تدع الہتکم مپرید خپل معبودان ولا تذرن ودن مپرید ود چکم دے دا پا صورت دا رجل باندیو ولا سواعا نسوا دا پا شکل دا مرئیو ولا یغوث نیغوث دا پا شکل دا اسدو یعوق دا پا شکل دا اسو نصر پا شکل دا مارغو دا مختلف شکلیں دی لجوڑ کریو ود پا شکل دا رجلو سوا پا شکل دا مرئیو یغوث پا شکل دا اسدو یعوق پا شکل دا ارسو دا اسو او نصر پا شکل دا مارغو نصر دی گرگست ہوئی آغت مارغی وقد اضلوا کثیرا گمراہ کری دی پا دی بوتانو سر دیر خلق ولا تظالمین الا ضلالا ظالمان لگ مر گمراہی دا غیلا گمراہ سوا کی مما خطیئاتهم دیر گناہون دا دینا اغرقو غرق شو فادخلوا داخل شو متصل اورتا دا دے غرشو پا جہنم کی دی دینی چیزا عذاب دا برزخ تے للہم من دون لانسارا نمن دی پارزان قل امدادیان
وقال نوح ربي ونوح علیہ السلام اے زما ربا لا تعالی بکافرین دیارا مخدن مکن کافران نے کرو والا انک انتظرهم بشک دی پریگ دے دل عبادت کا دی بسا بندگان گمراہ کی الا فاجر کفارا نجیگ مر فاجر و کفار دا بدکاری بدکار نہ بدکار پیدا کی رب اغفر لی ولوالدی بخنو کی مات زما مور پلار تا دا خبیت داخل ما بیت مومن مومن والمؤمنات من نرتا مومنات زنانو تا لا ظالمین الا تبارا ظالمان لرا الا تبارا مگر ہلاکت انوائی دیکھ دے جنو ذکر راغلے دے ٹول پدینم انامول شو دا دو او یم صورت تے پہ اعتبار یہ میں سلوی ختم دے پہ اعتبار نزول سورہ زمر نرسو نازل شوی مخ کے انکارو دا انس اور دلتا بیان دے قرار دا جن دے بنی آدم چی دی خاکیو تب دے جن ناریو تب دی اگئی پیوزل اوریدو بانے دا قرآن متاثر شو او واپس قوم تا مبلغان شو ایتے تبلیغ قوم کان فی ما قبلو انکار الانس واؤن اقرار الجن مع کونم ناریت تبعی وفی النار خیانت وفی التراب تواضع و امانت دا دی صورت موضوع اصحاب الفطرة السلیمة من الانس عاتشون لما حیات القرآن وكذلك سلیم الفطرة من الجن کم خلق چی سلیم الفطرت تے پا بنی آدمو کی دی تگی دی عبود جن دا قرآن تا داغران سلیم الفطرت پیریان درم منے رکو خلاصہ من الجن دیکھ کے تأثر الجن فوراً عن اجتماع القرآن تأثر دے پیریانو دے انفعال دے پیریانو دے دا استماع دا قرآن فوراً وقبول اسلامی قبول و تبلیغ الجن لقومهم بیاسے کئی چی مبلغین شو قوم تا تبلیغ کئی ورد علی بعض سم الجاہلیتی رد بعض سم الجاہلیت بانی من استغاث بالجن کہ استغاثہ پا جن بانی دا و تمردهم بذالکا ادی سرکچی بدی سرا حیث قالوا سدنا الجن والانسا انکار دی دا باسنا بیان دا فریقینو دے پا جنو کے لکا اس کے دو فریق دی عاقبت تا قاسطینو دے دا ظالمانو دے تذکیر بما بعد الموت مراغے استقامت سبب دا نعم دنیاویو دے لکا سبب دا نعم اخریو دے اور نہ دا عبادت دا غیر اللہ نا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اے پیغمبر علیہ السلام اوحی لے ما توحی کری شویدہ انو سو من الجن وکی خود و نفر من الجن دا بفد نصیبینو دی گردل تلاش کوچے دا پور دا پیران شیطان من داولی فقالو دیو القوم تا کیوا لما رجعو انا سمینا حضور بطن اخلاقی مزکو او دی تلاوت اوریدو وی حلوم راش انا سمو قرآن جبیہ دی رسی منگوار قرآن جیبا ہدایت کی روشتا ہمیں منگ پی مان نوڑا ولن نشرک بربنا احدن شریک نے پیدا کو پدن نوردنا رب سر حصوک تعالی جد ربنا برتر دے ذات دے رب زمونگا داغر چدتا نسبت خلق کئی دے شریکانو دے بناتو دے ابناو من صاحبتم ولا ولدا ندی سے صاحبہ او نو ولد نو کانے قل سمع اللہ شاتا تا او بیاخل زمونگا ویلبا اللہ بانی شتت غلو پکی زب کے شریک ثابتو با ابناء ثابتو بنات ثابتو وانا ظننا منگ دا یقین کو لن تقول الانس منگ دا گمانو نبوی پیران بنی آدم پا خدا باندرو اس پتاو لگی دا تیدی خدا رو گئے انو کان رجال من الانس یعودن برجال من الجن او رجال دا بنی آدمونا دی با پناہ اختلف پر رجالو سرا دا جنونا دی کبا پساہرا کشپا پیرالا دی بویل او خدای من پناہ غوارو او بسید حاضر الوادی من شد حاضر الوادی پناہ پا سردار دی کندی دا شرد بی اقنان دی کندینا پیان سدنا الجن والانسان منگ دا پیانو دا پیان من اندوارو سرداران شو دی با پی پناہ غختلا
بدی پنامه غواړي اوس هم چې وړو کو نو شي رخصه پیرانو ماماګانو موږ خپل کډي راکې تاسو خپل کډي واخلئ د ډیر دغه نه ځان له ماماګانو کړ الکه پیران د کوم تاسو ماماګان دي د پیرانو د بنده خو نکام نه صحیح کی موږ تر کوستانه یو پلار لوی عامل تیر شو مجالیوان په خوان نغسته هندستان کې ماسختن تیر بلل علم له امر سیر اوړه لالو بیر اوړه بار بہت ګون ګون بہت شي تاخ کې بار سپراتو ما بر سره تکرار کومه ته استاد ته چې ترا نه غري ما لکه دي دکان خپل نشته او پردي راوړي انو زما سره دې د پاره بیا نو به ما ته چې دلته زنانه ما تنګي د مالور د بنیکای واخله پیرای دا ما چې د وستانو ته پوس کو میدان کې جنس بدل دی د پیرای د بنی آدم نکاح دا نه کیږي او توای چې ما پیغام شي نو دیو ته ماماګان وي پیرانو ماماګان موږ خپل کډي راکې اته دی پیران ماماګان بدین د ارسنه خبري روکې پیسې برال دی ګو روکې جامې برال دی ګو ټیک د پیاز تدلیش موږ نشوتله خلوی پیران ته غزنه سره غزنه خلرم ولایت ته په افغانستان کې ایو تدلیشي الوزی هوا دا وزری موږ نه خدا مطلب نه دی پیان ته علم غیب دی وانهم ظنوا دی ګمان کما ظننتم لکه تاسو ګمان کوئ الله عبد الله احد الله بنجم نکه هیڅو وان لمس السماء من مسك اسماننا مناسو رمنا الاستراق من قبل استراق سماوك فوجدنا ملئات حرسا شديدا من بيام زمان الشديد دكشيو د سوکای سختنا ملک ولارو او ناری ستورو پاغي وشترو وشهبن او دا ستورو شهب ناریونا وانا كنا نقد من مقاعد للسمع في ناسو زید غراسو کې د سم یو د پار 75 شو مې سمل انا سو وقت دی اوس یجد له شهاب رصدا وم بزان د پارا یو کوكب ناری ارشد للرمي چې تیار شو به د پاد رمي وانا لا ندري موږ نه پويګو اشو من فی الارض امراد ربهم رشدا شر مراد د من فی الارض را کا راد دي شر را خیر لره دا وانا من الصالحون ذکر بعد صالحان دي من دون ذلك بعد غیر صالحان دي كنا طرائق قددان من فرق مختلفه فرقا مختلفه وانا ظننا من دا ګمان کو نجل اردا اجو کو الله پر مکه کې نو حربا او نچ چې الله په تخت سره خدای تخت دې هم نشو وانا لما سمعنا الهدى هر کل چورې دو هدایت امن من ایمان لاوړو قرآن مور فمن يؤمن بربه مان طرب راوړي فلا يخاف بخسن نه بیریږي د نقصان نه ولا رهق او نه د ظلم نه وانا من المسلمون بعض مسلمانان دي من القاسطون بعض موږ جائران دي ظلم کون کی دي فاما فمن اسلم سو کہ اسلام راوړي فاولئک طهروا رشدا دي کسانو تلاش کو طلب کو د حق واما القاسطون ظالمان دي فكانوا لجهنم حطبا دي جهنم د پاره خشاک دي ولو استقاموا على الطريقه کدی برابر په طریقه باندې الله وی لس لاسقناهم سیراب کړو دي مان غدقا په بوډیرو سره لنفتنهم فی تدی په امتحان کو غردو پدی کې عمر عن ذکر به سو کې ذکر ربنا يسلك عذابا صعدا دل داخل کې عذاب سخت عذابا شاقا والنساء لله جمعتون د خدای دی د الله احد مبل دی الله سره سوک بدی کې عبادت غیر الله مکوي وانه لما قام عبد الله ارکو د خدای بنده نبی علیہ السلام يدعوه چې دا عبادت کو د الله کادو قریب دا جن په وخت مانځ کې یکون لودا بدمانه انبو او بیډ وکنه حرصن علی استماع القرآن د حرص په استماع القرآن باندې دا دویم رکوع شروع کیږي د سوره جن د دې رکوع مخکې سره د عربت مناسبت ته مخکې بیان د رسالت او د توحید دلته بیان د توحید او د رسالت ته او بیان د وبال د منکرینو د التم دغه سونه د دې رکوع خلاصہ المقصد من تبلیغ الدعوت الى الله تعالی مقصد د تبلیغنا دعوت الله تا انبیاء علیہ السلام دی مالکان د نفع او د ضرر نه دي بل مالک لذالک هو الله تعالی الله مالک ته په ذمہ د انبیاء علیہ السلام تبلیغ ده فقط
لل اجبار والاکراه بل تذکیر دے بما بعد الموت او بیان دا مغلوبیت تا منکرین دا حق وان اللہ تعالی عالم الغیب والشہادہ عالم دا پٹوم دے عالم دا خکاروم دے اللہ کل زیر بعض مغیبات پہلا پل سرا غیب دو قسم دے غیب مدلل اور غیر مدلل دوارا ذکر دے قل پیغمبر علیہ السلام انما دو ربی زی عبادت کم درب ولی بیاہدہ شریک نبالا سر حس سوک قل اللہ املک لکم درم ولا نفع تو ایزا مالک نبتا دا ضرر نہ دا نفع مالک دا دی اللہ دے ولا رشدا اور نہ دا ہدایت دا حق قل انی لا یجیرنی من اللہ احد مالا پنان نے کہ آخری پر نشو کہ دا اللہ دا عذاب نے ہوتن ان عصیتہو بالفرق کدے احسانکم فردن ولن امن دونی ملتحدا انمو ما سوا ددنا مصرف زید کر دو الا بلاغا لیکن ابلغ بلاغا لیکن تبلیغ کم تبلیغ دا جانب دا اللہ نا ورسالتی دا پیغامنو دا اللہ میں صلی اللہ ورسولہو سان دا اللہ دا رسول دا اللہ فإن له نار جہنم تلور جہنم دے قدیم فی عبدا میشوی پدی کے تر ابدا پوری حتی لیزن علا کف دی بامیشہ پخپل کفر بانوی دا کافران حتی ازار او ما یعدونا اوینا جو وعدہ کو لشی کہ عذاب دے فسیعلمونا یہ بپوش من عدف ناصران سوک دے کن جہد دے امداد کا ان کی نواقل عددا او کم دی جہد دشمیرنا دی بول دا وعدہ بکلی متا حضل وعدو قل طور توایا ان ادری اقریب ما توعدون ام یلوربی امدا آیا نپوئے گم دو کہ نزدے دا ما توعدون کدی پر گوڑ امد یو اجل المغیع اللہ علم دا غیبو دے نہیں پغب احدن الا مرتوام رسولن اچھا من دا رسولنا رسول تعالی علام دا بعضی مغلبات ورکی فإن یسلکم بین یدیہم جمق کے دا دینا دا رسول علیہ السلام نا من درسنا رسدن ملک یرسدو ساتھی ہے لیعلما کہ عالم چا اللہ پہ المشاہدی سرا ان قد ابلغوا رسالات ربهم دی ارسول رسالات در اپل واحد مال دیہم آگا چو بندی زدی بانے حاتا کردی دا علمن واسا کل شین عددا ضبط کرو سے ہر شے دی جات دشمیرنا دابر سورہ کی دے سورہ مزمل وئی دیکھ دا مزمل کلمہ ذکر دا دی اول سورت پہ اعتبار دے جمع درہم پہ اعتبار دے نزول سورہ قلم درست و نازل شا اگر دویمو او دا درہم دے مخ کی بیان دا رسالتو دل توم بیان دا ضابطی دا مبلغ دستور عمل دا مبلغ دا پاردا ذکر گئی مخ کی ترغیب دا ایمانو پا اصول سلاسو سرا دل تذکر دے او چکم دینو دا تسلی دا نبی علیہ السلام دا پارا اثبات اصول سلاسو دے درو منیر کو خلاصہ لابد للمبلغ ان يتهيأ للتبلیغ قبل التبلیغ مبلغ دا پارا پکار دی چیزان تبلیغ تمخ کے تیار کی سا مطالعہ اور لہو کی دیاد و سبق نوئی زانو تا تیار کی نو تبلیغ کی کنا قبل التبلیغ وتقسیم اوقات المبلغی اور تقسیم دا اوقات دا مبلغ دے دانے چی بلکار نہیں بس تبلیغ دے اور تبلیغ دے ناغے دا پارا با وقت مقرر ہے یو پروگرام بھئی داغے دا پارا دا تقسیم دا اوقات دا مبلغ انا تعلق المبلغ مع اللہ تعالی تعلق دا مبلغ با اللہ سرئی دا تبلیغ با خدای دا پارا کی با تبلیغ بیانو حلاک المخالفین پر تبلیغ چون منی حلاک دا مخالفین دے بل ترغیب دے لا قیام اللیل قیام اللیل اور تبتل تا ترغیب دے الى ذکر اللہ اور تذکیر دے بما بعد الموت احسان دے رسول سبب دا ہلاکت تے دنیا و پاخرت بسم اللہ الرحمن الرحیم بعض خلق سوئے مزمل پخیوم کنا پیرانو دا پارا آو کنا خجی اسی چی پیران تو سوئے مزمل ہوئے نحبت پیڑی رازی گبراوی گی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ المزملو اے مزملہ مزمل اصل کی متزمل دے تیزال سے زیشہ دی پدی کے مدغم جا ایزان غختن کی المتلف ہوئی سیابی ہی پا جاموخ پل سر دا حضور غار حیران راتو سا آوازی اوڑے دو یو خبل خواہو قتل جبلے سامولی دو پا گلسی بانی شپک سا وزر طول فقی بند کرو پا جو استمین ہو روب پر آغید مکی تپری ہو تو جرائل زملونی زملونی دسرونی دسرونی دا نازل چھو اے مزملہ
قم اللیل او د دې صورت موضوع چې دا بیان ضابطه المبلغ، بیان د ضابطې د مبلغ دی کنه. قم اللیل او درېږه د شپې الا قل مگر لږ مو درېږه، لږی سم ودرېږه. نصفه دا بدل دی د قلیلا نه، نیمه شپه ودرېږه یا کم که دینه لږ یا ذات که به دې باندې، دوه حصې ودرېږه، درېیمه حصه ودرېږه. او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا، او لولا قرآن په ترتیل سره جوید هو تجویدا، قرآن په تجوید لولا. لحن جلیل خدان ساته چې د قاف په ځای کاف وای، د حی په ځای خی وای، د محمد په ځای محمد وای، او د قلب په ځای قلب وای. لیکن تغییر د معنا فاحش راځي کنه. ځکه مجویلی دي والاخذ بالتجوید حتم لازم من لم التجوید فهو آثم. عمل په تجوید حتمی لازمی دی، څوک دې پیژني دی آثم دی کنه. څوک غیر مغضوب ولا ضالین وای، غین په کې سیوا کې صراط الذین، څوک د تی سره قاف سیوا کې صراط الذین، دا دواړه غلط. خجی ورتل قرآن ترتیلا، باقی د لحن خفی نزان ساتل، دو صفات پی جندل، اغا د هر چا کار د قاریانو کار دی. نو دا رول صفات دی، لس متضاد دی او داو غیر متضاد دی، اغا پی جندل دار چا کار نه دی کنه. زوات که زوی زوالین خو خود منه دی، تبدل لحد دی په حرف سره. والاخذ بالتجوید حتم لا، امام جزوی لیدی والدعاء باستطالته ومخرجه میزه عن الزای وكلها تجئ. دا دعا په استطالی سره لولا دا به وګد ادا کوي، زوی لنډ ادا کی، او په خپل مخرج هم جدا کا، د زواد او د زوی مخرج هم جدا دی. وان تلاقيا فالبيان لازم مثل انقض ظهرك ويعض ظالمو. کدوړ یو ځای شي دعا د زوی، نو اظهار د دعا د زوی نه لازم دی، دعا به د زوی نه جدا لولې، لکه انقض ظهرك ويعض ظالمو، دلته دعا د زوی یو ځای شي دي کنه. خاجی او زی که تعمدنی خوا کفر دی بالکل، ولو تعمد یکفرو. یو مشابه بزواده ګورا د دې حروف کور کې یو بل سره ډیرو صفاتو کې مشابهت دي. تی دا مثلا دال دی، حی دا سین دی، ډیر مشابهت خود صوت کې مشابهت ناراضي. او دعا د زوی چې دی د دې خو مخرج جدا دی. د دعا کې استطاله ده چې ته دا کوي او دا جبې سره غاښونو سره رنګ ولګوي، نو د جبې غاړه به ټوله رنګداره شي. چې زوی ادا کوي نو ټوله نه رنګداره کړي. دی وجنه د دعا او د زوی مخرج چې کوم دی دا جدا دی. نو دعا به دور په زوی سره دا خود چې کوم دی دا ناجایز دی، او تغییر د معنا فاحش په گمراه دی. دوالین معنا گمراه دی او زوالین معنا سور ورکون کی، نو تغییر د معنا فاحش په دې کې راغی کنه. بل دادا چې ځینې خلق وایي زه دعا دویمه خو پتا باندې زوی لګي. یو ځل په دې شریعتو ایو پکې داسې وویل، نو هغه بل مولوي صاحب ته کنځل وکړه. کنځل ورکړې دا خو ما تا ته دعا کوله، ستا په هغو کنځلو لګېده. هلکه سمه خو ادراک د عین ما انتقو کوي. د حرف تعریف څه دی؟ صوت معتمد علی المخارج، یو اواز چې معتمدی په مخارجو باندې، دا د حرف تعریف دی. اوس دا دی دا صوت دی کنه، ما اسمعو دی کنه، معتمد په مخارجو دی نه دی، دې ته حرف نشي ویلې. ایو حرف دی، صوت معتمد دی په مخارجو معتمد دی کنه. ورتل قرآن ترتیلا، الله قرآن په ترتیل سره. انا سنع علیک قولا ثقیلا، من نازلو پتا باندې یو قول درون. اسد قرآن پاک دی، دغه تکالیف شاقه دی بدی کې وحی براتلا حضور په خسورو
اوخه بغرانګه پدمکه کې خدا صحابي زما پرون باندې رونو مې رز فخزي روز رااله رون مې مات شه دومره ثقل دومره زور په سخت اخنه کې په تندي باندې خوله راغلی و الناس الليل يشد او اقم قيلا بشک قیام د شپې پاسېدل د شپې سیاد د موافقت درو د جبې د شپې شور شغرب نه خبرې د چا نه دغه د شپې هغه موافقت درو د جبې ډيري او د شپې فضیلت هم د شب خېځي واقوم قيلا ډیر ابيني ازري د جد واینا نه جبل سره خبرې کې او ته چې دا وکړي نازموز کې نه سره په موږ پوینش اخو خبرو ته فکر شي ان فی الناس سبحا طویلا تار پار پرز کې شغل د ډیر التصرف دے پا اشغال اخپلو کے پا اشغال دومت کے وذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا یاد کنم در رب اور راجیش اللہ تو پراجی کے تبتل ستوئی اللہ مخلوق و توجہ الخالق انقطاع مخلوقنا التوجہ خالق تکنا رب المشرقی ہو رب اللہ رب مشرق دے رب مغرب دے ادما بینہما دے لا الہ الا ہو بغیر دا بل سوکو فتوکیل اونی سا اللہ وکیل موکولا له امورک بل کان الله توسپارا واصبر على ما يقولون سو واغد دي سوي د اذانا وهجم حجا جميلا پرید په حج جمیل سرا دا په خوا د جهاد نه حکم وزرني والمكذبين پرید ما مکذبین او دا مفعول معهود مع المكذبين اولن صاحبان نعمت او مل قدل مهلت ورک قليلا مهلت ورک امهالا قليلا ان لن کالم و جہیما ما سر قیدون دی قیودا و جہیما جہنم دے و طعاما طعام دے صاحب دے غصے مرے کن خلی دوری دے زقوم دے غسلین دے و عذابا علیما عذاب دردناک یوم ترجف الارض پاغربان حرکت کی مکان والجبال و غرونا کانت لبار کسیب مہیلا وی دا غرونا پشان د شگی بیدن کے رملن سائلن ان ارسلنا الیکم رسولا شاهدا مالک تا رسول شاهد پتا زبان پر قیامت میں استاد تذکیہ کی کما ارسلنا الی فرعون رسولا کما لکلو فرعون تا رسول دا تشبیہ دا د لاحق د سابق سرا د متقدم مؤخر د متقدم سرا فعصى فرعون رسولا ثانو کہ فرعون د رسولنا فاخذوا وبیلا مون پنیو سخت سرا کستانه دیبو مونی سمنو فكيف تتقون سنگ بچے د عذابنا ان کفرتم کتد باقی پاتی ان بقیتم علی الکفر یوما د غرضنا الا شیبا گردی وړول رضاړو یا د وجه تفاقم د احزاننا یا د وجه طول د زمانینا اسمن فترم به اسمان سرکیدون کړي شاق بامره تعالی پامر د الله سره کان وعدو مفعولا و د الله کړي شوی دنو ان هذه تذکرہ دایتون مخوفہ يرون کی دا انذار دا پند نصیحت تے منی اتا الى ربی سبیلا عادی رب تبونی سلار کنا دا دویم رکو شروع کیگی مخی بیان دا فرائض دا رسالتو دل توم بیان دے دا فرائض دا رسالت کنا ال توم بیان دا فرائض دا رسالتو دل توم بیان دے دا فرائض دا رسالت کنا کیا سوئی تدا نفلہذا خفف فی العبادت عبادت کی تخفیف ہو جائے مخ تہجد لازم اس تہجد لازم ندی وعدم لزوم تہجد والترغیب الى القرض الحسن ترغیب دا قرض حسن تا تذکیر دے بما بعد الموت اور ترغیب دے استغفار تا اور ترغیب دے جہاد تا اور اقامت الصلاۃ ایتاء الزکات تا ان ربک یعلم انک تقوم ادنى من ثلثي الليل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دومره ودریدو چې پخبو به ورم پیدا شو رب ستا عالم دی چې ته به ودریږي کم د ثلثینو د شپې نه یا نیم د شپې یا درېمه د شپې یو طایفه ده چې تا سره کم دي صحابه کرام قدر اللیل والنهار د اندازې د ورځ شپه دا ټول الله په اندازه باندې دي علم الله تحسون الله عالم دی تاسو احساس شپې نشئ کولای د ټولې فتاب علیکم اپ تاسو رجوع کرا ما ترمنو چکم تاسو اسانی د قران نه بیا تاسو چکم دې دالوله خب صلات 500 سرا د تهجدوم نه سخراغه د فرضیت نو عالم دی الله تعالی ان محمد غل ان شان داده سيكون منكم مرضى
تان ځنې مریضانی په دو باندې بدوی ګرانی واخر یضربون فی الارض نور به چې سفر به مګه مسافر به یبتون فضل الطلب بکی د فضل الله پر رزق سره په تجارت سره واخر یقاتل فی سبیل الله نور به قتال کې مجاهدین به د خدای په لار کې سنگرونو کې به فقر ما من هو چې څومره آسان تاغلولې بس خاص اندازه نشته نو واقیم ادره منځ تو زکات ورکړه الله قرضان حسنا الله سره قرض حسن انتم من خیر مخدن پلانو پر خیر نه عند الله مې په الله باندې هو خیر وخيرا دا غوره دي دا مفلسانی شو ضمیر فصل مینس کې راغی واعظم اجر لوی جهاد اجرنا الله نے مغفرت غواړي ان الله غفور رحیم الله بخون کې رحم کوونکی انذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. دابل صورت شروع شو دیتا سورہ مدثر وئی ذکر دے پہ ابتدا کے مدثر کلمہ ذکر دا ټول صورت انا مول شپنم د سورہ مدثر سرا تسمیه د کل شوا په اسم د جز دا صورت په اعتبار د حالت جمی سرا سلور او یایم صورت تے اور بے اعتبار نزول دے سلورم صورت تے اور دے نازل شد پد سورہ مزمل ددی صورت ما قبل سرا داربت مناسبت تے چمخ کی صورت ابتدا شوا پا مزمل باندی مزملم دا نبی علیہ السلام صفتو اصل کے متزملو تی زی شوا زی پزی کے مدغم مدثرم دا نبی علیہ السلام صفت تے اصل کے متدثر دے بیاتی سی شوا تے دال شو دال پا دال کے مدغم شو نو مدثر شو نو داغی ابتدام دا نبی السلام پہ یو صفت واچ مزملو اور دا دیم ابتدا دا نبی السلام پہ یو صفت چاچ مدثر دے دارنگ لا مخ کے مضمون دا رسالتو اور دلتو مضمون دا رسالت دے الت تذکیرو بما بعد الموت دلتم تذکیر دے بما بعد الموت داما قبل سرا دا مختلف وجوہاتنا دا دی ربط او مناسبت دا دی صورت موضوع بیان ضابطۃ العمل للمبلغ بیان دا ضابطی دا عمل دے دا پار دا مبلغ بأن يبلغ خلق اللہ تعالی حضور تعالی فرمائی چت تبلیغ خدای مخلوق تکوا وزرنی والمکذبین او ما مکذبین پریدا ز پوښو دی پوښ دی وجنه دا مضمون مشترک دے په مابین سورہ مزمل او د سورہ مدثر د دې رنبنے رکو خلاصہ یقول اللہ تعالی للرسول علیہ السلام کن شاغلا فی تبلیغ الحق اللہ نبی علیہ السلام تا فرمائی کہ تم مشغول شا پا تبلیغ دا حق وزرنی والمکذبین او پر ایک دماغ مکذبین زب پوش او دی پوش والتذکیر بما بعد الموت بل پدی کے پن ورکول دی پاغا واقعاتو کی راتون کی دی پس تمارنا والتلقین الى محاسن الاخلاق او بل پدی کے تعلیم دے محاسن الاخلاق تا خو خیونو تا تعلیما للامتی دا پارا تعلیم دے امت والترغیب الى الصبر بل پدی کے ترغیب دے صبر تا و بیان حول عذاب المحشر او بیان دا حیبت دا عذاب دا محشر دے وان الہدایت والادلال فی قبضۃ اللہ تعالی او کہ ہدایت تے او کہ ادلال دے دا پا قبضہ قدرت دا اللہ کے دے
وبیان انکار الکفار والمنافقین او بیان د انکار د کفارو او د منافقینو دی. ذکر اللہ فرمائی یا ایها المدثرو، اے زانن غختون کیا پجاموں کے المتلفف بثيابه، قم فاسا فانذر، پس انذار ورکا یرا ورکا دیتا. حضور څنګه چې منذر و مبشر مو، خو په انذار کې مقصد دفع د مضرتی او په تبشیر کې جلب د منفعتی، او دفع د مضرت اهم د جلب د منفعت نه. ذکر الله دلته تخصیص ته انذار وکړو او د تبشیر ذکر یې نه فرمایو. وربک فکبر، اور رب لتکبیر آیا. ربک فعظم، در رب تعظیم بیان کا. اللہ اکبر آیا، اللہ اعظم آیا، اللہ اجل آیا. وثیابک فطہر، اور جامع خپل پاک کا. سوگ مانا د طاہر قصرم کئی جامع لنڈ کا. دی کی اشارت سے ترک د صوب خیالاتا، کم پرتوگ او لنگ چې د گیټای نخکته نو حدیث کې ما اسفل من الکعبین ففی النار، کم پرتوگ لنگ چې د گیټای نخکته دا صوب خیالا دی، دا سبب د دخول د جہنم دی. اوس خلق کوئی چې اسلام خدین دی، دی کی راته د ناب پینسې راوړلې او د ناب ګیری راته راوړلې، دی باندې معامله خراب شو. پدی خشوی دا خراب شوی نه دا. د ناب ګیری هم حدیث کې راغلی دی چې د قبضې نه کمه ګیره دا به نه پرېږدي، او قبضې نه زیاته که اخلي دا واخله، جایز دی پرې کول. دارنګ له دا د ناب پینسې چې دي دام حدیث دی چې ما سم نه کعبین ففی النار، کم پرتوګ او لنګ چې د ګیټو نښکته وي دا سبب د دخول د جهنم دی. دې ته صوب خیلا وایي. دا د عربو پخوانه عادتو چې اسبال او صدل پدی کې ډیرو، اوس هم چې ګوره اسبال پکې ډیر دی، صدل پکې ډیر دی. کلنګ یا براخکې شي ورپسې کو چې دینو پرتوک د ناب ورپسې پدمکه باندې راخکې شي، رومال با اکثر په سر باندې واچي او خوابل خوابه ځوړندي. نو دا دو سيزونه اوس هم ډیر دي، پخوا هم ډیرو. ځکه الله حضور ته وایي وثيابک فطهر، جامع قصر دا لنډ کا. والرجز فهجر، او بوتان پرېږده. دا تعلیم د امت ته، کني یهودو چې ته بت پرستی کړې ده او نه څه احتمالو. ولا تمنن تستکثر، احسان مکوا چې طلب د کثرت کوي، چې لږ احسانو کې د ډېر پتم ہے چې ډېر برا سرو کی. دام د محاسن اخلاق نه خلاف دی، دا په محاسن اخلاق کې نه دی. ولربک فاصبر، او رب د پاره ته صبر کوا په طاعت د معصیت نه او مصیبت. فاذا نقر فی الناقور، چې کله پوکې والی شي په شپېلۍ کې. فذلک یومئذ یوم عسیر علی الکافرین غیر یسیر. پس دغه ورځ یعنی وخت دغه په دغه ورځ باندې دا ورځ دا عسیره ګرانه، او علی الکافرین په کافرانو باندې غیر یسیر اسانه نه ده. دا تاکید د پاره د عسیر چې کني عسیرو مغه ته وایي چې اسانه نه، او دلته تاکید